اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. موسٹر صاحب سلام قبول منظور کے دو کلپ انشاءاللہ تو استعمال ہوئی جی پا موسٹر صاحب بمانی و بس موی آغا تراؤو تو برمنگام ائرپورٹ تا و موی آیور دوست رسی دی پاکستان نخیر سا نو آغا دی پرا ویلکم تراؤ دو نو موز وڑی کنگ کلپ دیتا ہوگو دینی خیر سارا دے ماشاءاللہ بازار موٹر پارکنگ دغه ځکه په هیڅ شي کې ځای نشته، په کار پارک کې ځای نشته، په هیڅ شي کې ځای نشته. نو سبا نو با دې دوه موټر مور وستلې میلما راغله خیر سره هغه ته ویلکم ویلکم لو نو بس موږ سره اوسې انشاءالله کلیپ ته دې نه وګو موسټر صاحب بمانی یوټیوب چینل دی، لایک یې کړه، شیئر یې کړه، سبسکرایب یې کړه، ټولې په وایې او دین دو کوچونو مچونو وی لوړ دي او باید دنی مویا پا کار پاک فتری بانی ننانو تو خیرسا او بل خلی پوین سالا تنی میلو چی مویا آغا تا ورنی نوزا او سا که کیا رواتا لیده نباس انشاءالا ورنی نوزو مویا جوز بکویز بی امارات امارات ته و نن مما شالا شار اس طرح که خیرسا موز مو بکی اوکو خزالی مازالی مو ٹیپ تا ووڑی او بازا دا سی سوخ ان شاء الله د کار پکتا حاجی زمدا سی وزا حال تر تسو خرسا او بازا از کی کلپ جوړو او بازا مګه تر اوو تو ایرپورټ تر اوو تو خرسا او بده از کی ګور شي دی به ولا اوس نوسته کنه د دېنی نوس کوي دغه ته وګوري راي نو ټیموس ګورو چې دېنی دوبه ولا باګیز ان د هول دېنی 1940 دا بیگیج ان د هول شو دا غریب چې نوسته او په شي دا هغه چې بچی ته وی چې دا وو خپل ځای دی کنه او مستر سے ټولم قبول منځو کې او ان شاء الله دوه کلیپ ته ویډیو ویږي په مستر سے بمانه او دا به سر پورت دی نه دي نه خلک راوځي مار سړی ستړی ستو مون وی چې خپل پورت امر شو دا دې کلیپ ته نه دا و دې دا دا سړی ته څه کوي چې وټه خراب وي او دین نو خلق روسی او په دې کې مخالص پښتون نه مشته نه بي وي دې ته راوځي ان شاء الله له شو چو مونږ چې بزون بغ دي گئی چې خپل پورته شو او دو دې چې زنه راغی مستر څنګه کوم دو کلیپ ان شاء الله ته وی ملوي چې په مستر څه به مني او دا څه وړي کاونی کې ګرځ په کې چې توسي تا پاتا ولګي شیری خبره چې تاسو پویشه څه شي نو زه نه دي چې تاسو شربت مو بچي نو ویټی نه لري دا سر ویجونه من جنو به خرسي خو دو بیٹل ګرون وی څه شي دو بیٹل ګرون وی دې دوغان نه کیږي خو بس دا یې د پولیس ولا وی لوړ دي په ایرپورټ کې خرسه څه شي او دې نه خپل ته مو چې مو چې چولې دي او باندې کې کله سپیپر مو وښه پر راخلي کا بسکٹ رکھ لی کا چاکلیٹ رکھ لی دو آئے گائس یہ نہ چلا دو دینی کا دے کے تو سے لگی دے کے بروش ہے وہ بھائی دینا بولے بے بس ہے وہ دو ہی نہیں اخبار خدمات کی پولیس والا تو مچھی میں مچھی اسرا دی کہ غلط کو اور نشی وہ دگ پلا پلا چھوی آگا ڈپارچر دے آ ڈپارچر وہ دے کے دن دو کرنسی دے چی دے دے کے پیسے بدلائی خالق نو بے پتی دے کے بدلائی وہ دے ریٹ بیٹھے گرون بھی ویسے موسٹر صاحب سلام قبول منظور کے دو کلپ ان شاء اللہ ملو گی تو اس طرح موسٹر صاحب مانی دینی دو شربت محبت دو بم بجی چال آئے گی دو کولی دو پون پون بنی یو خر صحیح خیر سا خوش ہے نو بس دو خبر دی سنوی تو سا خبر نشتا ناسی وزو مرگر ہے مورو سی خیر سا یاغذ نبو روزی بیچی روزی بے بسو و بس نور آمن دے پا ولیت کی سنیوی تو دانشتا و خودی دی نور خیر و بس مشتا سے پرم قبول منظور کے و دا تیرا موب و دو آرائی بلے موسیقی
right wires. Dollar was not loaded up at the midway. Soap. ما غرم خوري ذا غرم خرم
دا ژوندون می سمره خو